د استر واکمن په پاک او سپیشلی نامه د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم په دې هیله چې ښه او خوشاله ژوند ولري. واحد یار عبدالرحیم زیم او نننۍ خپرونه کې تاسو ته ښه راغلاست. په خپرونه کې زموږ د بحث موضوع ده چې له متحده ایالاتو سره باید د تړون د لاسلیک وړاندې کوم ډول شرایط وړاندې شي. درنو لیدونکو، اوږده موده کېږي چې د افغانستان د حکومت یعنی جمهور رئیس کرزي او متحده ایالاتو ترمنځ په امنیتي تړون خبرې اترې روانې دي چې اوس مهال دغه خبرې ترنګلي حالت ته رسېدلې دي. په اوسنیو حالاتو کې ولسي مشر او سیاستوال ښاغلي نوررحمان لیوال یو وړاندیز کړی ده او دی وایي چې که چېرته پرته د افغانستان د خلکو د غوښتنې یا په هغه محتوا باندې چې امریکا غواړي تړون لاسلیک شي، دا به د ډیورن په ډول یا له ډیورن نه هم زیات یو ناسور وي. د وړاندیز کړی ده چې له متحده ایالاتو سره که امنیتي تړون لاسلیک کیږي، که هر هیواد په افغانستان باندې تیری کوي، متحده ایالات او افغانستان باید تیری کوونکی د ګډ دښمن په توګه وبولي، یعنی په وړاندې باید ګډ عکس العمل وښیي. همدارنګه وایي که متحده ایالات رښتیا هم له افغانستان سره مرسته کول غواړي، باید خپل روزونکي هغه چې په افغانستان کې په روزنه بوخت دي له هغې نه زیات باید دوی په دې باندې کوښښ وکړي چې افغانان په امریکا کې وروزي تر څو خپل خلک دوی بیا په افغانستان کې په خپله وروزي. دی دا هم وایي چې که چېرته متحده ایالات غواړي د افغانانو سره رښتینې مرسته وکړي، باید د افغانستان تولیداتو ته خپل بازار پرانیزي. درنو لیدونکو، دغه وړاندیزونه په داسې وخت کې کیږي چې تېره ورځ جمهور رئیس کرزي رسنیو ته ویلي دي چې متحده ایالات افغانستان ته د خپلو ګټو لپاره راغلي دي او دوی په دې تېرو 12 کلونو کې د افغانانو له وژلو او ځورولو پرته نور څه نه دي کړي. دغه ټول مسایل په خپله خپرونه کې څېړو چې له امریکا سره تړون باید د کوم ډول شرایطو سره سم لاسلیک شي. که چېرته امریکا لوری د افغانستان د ولسونو د افغانستان د حکومت شرایط ونه مني، د دغه تړون برخلیک به څه ډول وي او په راتلونکي کې به یې اغېزې کومې وي؟ د دې موضوع د څېړلو او سپړلو لپاره سره په استډیو کې میلمانه دي ولسي مشر او سیاسي کارپوه ښاغلی میر سردار زدران، همدارنګه سیاسي کارپوه او قومي مشر ښاغلی الله رحمان الیار، او په همدې توګه د بشر د حقوقو د سازمان مشر او حقوقي کارپوه ښاغلی لالګل لال صاحب هم راسره میلمه دی. هغه په لاره ده، هیله ده چې راورسیږي. تاسو ته ښه راغلاست ستړي مشي. زنان صاحب، څنګه چې ما پیلیزه برخه کې اشاره وکړله، د ولسي مشر او سیاستوال ښاغلی لیوال دغه وړاندیز چې یا دغه وینا چې دی وایي که چېرته د افغان لوري د شرایطو نه پرته په هغه محتوا چې امریکا غواړي تړون لاسلیک شي، وایي چې دا به له ډیورن نه هم ډیر بتر ناسور وي یا د ناسور زخم به وي چې ستونزې به رامنځته کړي. ستاسې نظر په دې اړه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې د پښتو تلویزیون کارکوونکو، لیدونکو، اورېدونکو او علایر صاحب ته خپلې نیکې هیلې او تاوده سلامونه وړاندې کوم. راځو ستاسو د پښتنې په ځواب کې زه بالکل سل په سلو کې دیدی خبرې سره موافق یم چې که چېرته افغان لوری خپل شرایط واضح نه کړي، خپل شرایط نور وړاندې نه کړي، دا کوم شرایط چې وړاندې کړي دي دا هم کام دي. په دې شرایطو زما په دې شرایطو که امضا شي، دا د افغانستان دپاره لوی ناورین دی. په افغانستان کې به لوی ناورین رامنځته شي، نه دا چې صلح به رامنځته شي، روغه جوړه به رامنځته شي، بلکې جنگ به تیز شي، جنگ به زیات شي. په افغانستان کې به داسې ناورین رامنځته شي چې د 15 کلن به د خلکو هیر شي. ناورین له کومې خوا متصور ده ستاسې؟ هغه آن څه ده چې څنګه به زیان ولري او ستونزې به رامنځته شي؟ زیان داسې لري چې اول دا شرایط چې کوم شرایط ټاکل شوي دي، دا شرایط د افغانانو په ګټه نه دي، د افغانانو په نقصان دي. دا یو عامل دی. او دویم عامل یې دا دی چې مخالفین هم نه غواړي چې خارجیان دلته پاتې شي، نو که خارجیان دلته پاتې شي مخالفین صلح روغ جوړې ته نه حاضرېږي، جګړې ته زمینه برابرېږي. راځو دې ته چې امریکایانو په خپل کړنو باندې هیڅ عمل نه دی کړی، هغه شعار چې دوی وړاندې کړی دي په خپلو ژمنو وفا نه ده کړې، هغه
شعار چې دوی ویلی وو اول دوی راتله د دوی شعار دا وو چې ښه حکومتداري به راولي، جنګ به ختموي، القاعده به ختموي، او مخدره مواد به ختموي، پولیس او ملي اردو به تربیه کوي. دا یو یو ونه کړای شو، دا یې ونه غوښتل که نه غواړي افغانان مجبور ساتي. د وسه ولې نه ده پوره؟ هر څه یې د وسه پوره دي. ګوره مولانا، راځو دې مسلې ته چې پوښتنې ډېرې دي. د ښاغلي لیوال بل وړاندیز چې که چېرته یو لوری په افغانستان باندې حمله کوي، دواړه هېواد یعنی که متحده ایالات سره امنیتي تړون لاسلیک شي، دوی باید هغه د ګډ دښمن په توګه وبولي یا د ګډ دښمن په سترګه ورته وګوري، یا یې په وړاندې ګډ عکس العمل وښيي. دغسې یو وړاندیز څنګه ارزوئ؟ آیا امریکا لوری به دغسې یو وړاندیز ومني، یا په دې تېرو څو کلونو کې دوی دغسې یو څه کړي دي چې د ګاونډیو د ظلمونو په نتیجه کې چې دلته افغانان وژل شوي دي، یا مثلا ستراتیژیک تړون ورسره لرو په هغې کې هم دغسې یو ذکر شوی ده چې دوی به د افغانستان د حکومت د غوښتنو په صورت کې عکس العمل ښيي؟ څه فکر کوئ چې هغوی به دغسې یو وړاندیز ومني یا به زړه ورته ښه کړي؟ ګوره، داسې دا وړاندیز خو یې منلی دی، په هغه کې ځای ورکړی دی، په ستراتیژیک نظامي تړون کې ځای ورکړی دی. دا ماده په همدې ډول په نظامي تړون کې ځای په ځای شوې ده. خو دا چې څوک مې پرې عملي کړي، عملي کول مشکل کار دی. یعنی متحده ایالات عملي کولو لپاره لیوالتیا نه لري؟ غواړي نه؟ څنګه نه غواړي چې عملي شي؟ او غواړي چې افغانان مجبوره وساتي، مجبوریت ولري افغانان راتلونکي کې. بیا دوی ورسره دا د لسو کلو دپاره دی، بیا یې د لسو کلو دپاره ورسره تمدید کړي، بیا یې د لسو کلو دپاره ورسره تمدید کړي. امریکا نه غواړي چې د دې منطقې نه لاړ شي، امریکا نه غواړي چې افغانستان نه پرې لاړ شي. ګوره، دوی وایي چې موږ عراق خوشی کړو. د عراق ستراتیژیک اهمیت او د افغانستان ستراتیژیک اهمیت دا ډېر تفاوت لري، دومره تفاوت لري چې اتحاد نه لري، د اتحاد نه زیات تفاوت لري. کور ودان به تاسو تر ګرځو ورزو الیار سیپتا، څه فکر کوئ دغه کوم وړاندیزونه چې مخکې شوي وو ښاغلي لیوال کړي دي؟ زدران سیپ څه خبرې وکړلې؟ غواړو لنډ ستاسې نظر واورو چې دوی وایي چې یو ناورین به رامنځته شي، یا به یو ناسور وي که چېرته د افغان لوري شرایط امریکا لوری ونه مني. ستاسې نظر پسه د کومې ستونزې به رامنځته کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه وحیدیا صاحب، ستاسې موږ سټوډیو ته راوختلو، او زدران صاحب هم، او ټول لیدونکو اورېدونکو ته زما سلام په نوني کې. لکه څنګه چې دې کې شک نشته چې لیوال صاحب ډېر ښه یو غته اشاره کړې او نظر یې کړی، نو لکه څنګه چې زدران صاحب ویلې، دغه موضوع موږ څه موده مخکې په همدغه سټوډیو کې وویلې چې دې کې شک نشته ده چې یو څوک په چا باندې خپل شرطونه مني، یا یو څه قرارداد که تجارتي که سیاسي، نو دا به دواړو خوانه د موافقې په هغه باندې به رسېږي. داسې نه کېږي چې یا د پښتو نو یا هغه ده چې هینکی پینکی دا پټی به شینکی. نو دا یو خوا چې له زور نه کار اخلي یا له تهدید نه کار اخلي، دا رښتیا دې کې هېڅ هغه نشته ده. لکه څنګه چې زدران صاحب وویلې، لکه څنګه چې دا حکمتیار صاحب او خپله طالبان دا دام د افغانستان خلک دي، د افغانستان دې کې شک نشته ده. لکه پخوا هم خلکو منلي، اوس هم مني، اوس ټول یو قوت په سترګه ورته ګوري چې دا خلک یو مغته موافقې ته ورسره ونه رسېږي، دا جنګ به روان وي. دا جنګ به تاسې هم یو ناسور بولئ، دا یو ناسور بالکل، دا به بالکل دي. دا لکه څنګه چې موږ او تاسې اشاره وکړه د ډیورنډ مسله، همدغسې موږ او تاسې همدغسې بعضې مشرانو چې بعضې یوې خوا ته کتلي، لکه اوس بعضې اړخونه دغه یو خپل شخصي غوته ګوري چې که دغه ملک ټول اوبه وړي کار څه کېږي. خو ما جب د ډکې دي، ما زه دې په موضوع چرچو کې اخته یم، خو دا ملک هغه کې یم دي، ما ورسره څه. خو دلته الحمدلله افغانان، نو که داسې خلک ستا چې باشعوره خلک لکه تاسې، لکه لیوال صاحب، لکه دغسې کارځای صاحب چې اوس دا کم هغه کوي، دا بالکل که رښتیا سره همدغسې هغه د زړه له خلاصه، خو بالکل د ستاینې وړ دی تر شا دې بل څه نه وي، تر خبرو نورې پټې بل څه نه وي، هو بل څه پکې نه وي. خو دا خو ډېره هغه واضح خبره کوي، ځکه دا خو د یو ملک خبره ده، دا یو د کرزي او د اوباما خبره نه ده. که دې کې آینده هغه کېږي، دې کې باید ټول اړخونه هغه شي. د مثال په ډول لکه یو کور کې چې 15 ورونه وي، دغه کور خرڅول یا دا کور جوړول، دې کې چې 15 وړو موافقه نه وي، دا کور نه کور کېږي. نو همدغسې د موږ د وطن په هغه باندې همدغسې راغه ده چې دا ټول متحد نه وي، ټول رونه نه وي،
او ټول خونه نه دي کې د ما په نظر باندې ټول مدان ګوري خغلی دی ول لغشي وړاندې سکره ده چې ډیری وخت بهرني سلاکاران یا مشاورین راځي د افغانستان د ملي اردو په برخه کې د افغانستان د پولیسو په برخه کې دوی پر روزنه باندې بوخت وي کله کله ځینې ستونزې مشکلات هم رامنځته کېږي او تر ډېره بریده دغسې یوه لویه نیوکه په کېږي چې دوی ونه غوښتل مخکې زدران صاحب وویل چې د افغانستان ملي اردو او پولیس تجهیز شي سنبال شي او یا ښه روزنه ولري ښاغلی لیوال وایي چې دوی باید افغانان په امریکې کې وروزي تر څو هغوی بېرته خپلو خلکو ته روزنه ورکړي دغسې یو وړاندیز څنګه ارزوي د ما په هغه خو دسې دا دا خو مونږ او تاسې ته تجربه سو مونږ او تاسې هم دغه انقلاب کې لوی سلو او بل الحمدلله مونږ تاسې ټول د جهاد په هغه کې برخه اخیستې وه هغه سړی چې د هغه ټریننګ سوی نه وي یا یې څه زده کړي نه وي هغه د میدان د جنګ ته هغه ته به څنګه وځي بل د مونږ اردو خو له ټکې نه شروع شوله اوس هم بعضې نیمګړتیاوې ستا د اصلحې له لګار دی د تیارو له غنه د ماشونو له غنه نو دغه چې رښتیا خبره ده چې دا سم ټریننګ نه شي یا دا دې ته سم تعلیم ور نه کول شي او هغه نه شي دا یعنې بهرني مشاورین دلته چې راځي او افغانان روزي دا ډېره مهمه ده چې بیا دلته زده کړه ورکړي افغانانو ته او که نه خپل افغانان وروزل شي بیا افغانانو ته زده کړه ورکړي د ما په هغه خو دغسې دا تاریخ دی مونږ داسې وایي دلته پخوا هم د مونږ خلکو خارج ته هم سفرونه کول لکه ترکیه کې به زیاتره خلکو د مونږ هغه کېدل تا زده کړه به یې کوله بیا به هغه ته زیاتره هغه ما ته خو د ښه په هغه په دې هغه کېږي چې که چېرته دوی راځي د پاسپورټ په غبانې د افغانستان د اجازت نامې په غبانې او دلته ورته هغه ورکول کېږي د مونږ او تاسې پخواني ډېر تکړه تکړه خلک شته دا اوس هم په ملي اردو کې هم شته په پولیسو کې هم شته چې همدغه هلته دلته تربیه ورکول شي اوس ډېر ښه جوینه ورته جوړ شوي دي او دلته هغسې دا په ټاپې به بیا په مونږ باندې نه وي چې دا وراله پلانکي ملک راغه پلانکي ملک خپل ملک کې به هغه کېږي او دغه ته به افغانان خپل افغانان په خپل هېواد کې وروزي زبران صاحب دغه مسلې ته په کومه سترګه ګوري چې په افغانستان کې چې موږ کوم توکي لرو کوم تولیدات لرو لیول صاحب وړاندیز کوي چې باید د افغانستان د توکو لپاره متحده ایالات له تړون نه وروسته که چېرته د افغانستان لوري شرایط مني نو یو شرط به دا وي چې خپلو یعنی خپلو بازارونو کې به د افغانستان توکو ته لار پرانیزي چې تر څو د افغانستان توکي کوم تولیدات چې موږ لرو هغه ته خرڅ شي څه فکر کوئ دغسې یو وړاندیز او د دې لپاره د اقتصادي نقطې نظره ګټې څنګه ارزوئ ګوره دا خو ډېره ښه خبره ده خو اول موږ دومره زیات توکي نه لرو چې موږ یې خارجي هېوادې ته په دومره لوړه پیمانه صادر کړو دومره څه شی لرو نه کېدلی شي بهتره خبره دا ده چې موږ ته فابریکې جوړې کړي موږ ته کارخانې جوړې کړي چې موږ په خپل ځان باندې اکتفا شو بهر ته خو د نه چې دومره څه شی موږ جوړ کړو چې خپل افغانان په اکتفا شي دا ډېره ښه خبره ده په یوازې دې چې موږ نور څه شی ورنه وغواړو موږ فابریکې باید ورنه وغواړو کېدلی شي دلته بسنه وشي دلته هغه اړتیاوې د خلکو پوره شي بیا دغسې یو هېواد ته چې یو لوی هېواد ده او ډېر زیات ضرورتونه لري ډېر زیاتې اړتیاوې لري ځینې هېوادونو سره موږ پوهېږو چې ځینې دغسې تړونونه لري په اقتصادي برخه کې څه فکر کوئ دا څومره ګټور تمامېدلی شي افغانستان ته چې متحده ایالات سره تړون ولرو او زموږ توکي د هغوی په بازارونو کې خرڅ شي دومره توکي موږ جوړ کړي وای دومره یو څه هغه هم نه چې موږ تیاري جوړ کړی موږ ټانګ جوړ کړی هغه رخت هغه عادي شیان د نلدواني شوه پایپونه شوه د عاجل ضروریات شیشې شوې موږ خام واد زیات لرو پریمانې لرو دومره خام واد لرو چې په جهان کې په هېڅ هېواد کې بل دومره کې خام واد نشته موږ سره باید داسې قراردادونه ورسره وشي چې دا د خام واد زموږ په پخو موادو بدل کړي هغې نه وروسته د بیا خارج ته صدیر شي خو اول قرارداد ضرور ده دی چې زموږ خام واد په پخو موادو بدل شي دلته هر څه تیار جوړ شي اوس زموږ خام واد ګوانډیو هېوادونو ته ځي خارج ته ځي هغه هلته بیا پروسس کېږي په موادو تبدیلېږي بیا په موږ باندې په لوړ قیمت خرڅېږي بهتره خبره دا ده چې موږ داسې شرایط وړاندې کړو چې دا زموږ خام مواد بهر ته رانشي دلته خپله په افغانستان کې د خام موادو نه کار واخلو او دا مواد موږ ته هغه شي کور مدان ډېره مننه خوشحاله اوسئ ګوري تېره ورځ جمهور رئیس کرزي رسنیو سره خبرې کولې او دای ویلي دي چې امریکایان افغانستان ته د خپلو ګټو لپاره راغلي د هغوی ملګري د خپلو ګټو لپاره راغلي او د افغانستان ولسونو ته پرته له وژنو او له ستونزو نه نور څه نه دي پرېښي څه فکر کوي په اوسنیو حالاتو کې د جمهور رئیس دغه خبره او بیا ورسره د امنیتي تړون مسله مطرح کېدل
درس یو باور به زمون پیدا شي چې په راتلونکي کې که 12 کلو کې امریکا په درس یو حالت کې ول افغانانو سره که تړون سره وشي او بیا د افغان لوري په کلي توګه شرایط هم نه مني بیا راتلونکی سهار زه وایي آیا دغه تړون کې بیا وشي دا معنا لري مفهوم لري او د کړي چې دغه اوسنۍ خبرې که پخوا شوی وای څومره به ګټورې وي یا اوس یې دغه نظر څنګه ارزوئ؟ ګوره ککردي صاحب پخوا کړی وای دا خو ډېره ښه خبره وه، خو یو سړی چې پرون ښه کار ونه کړي چې نن ښه کار کوي موږ باید بد ورته ونه وایو، موږ یې باید ملاتړ وکړو، موږ یې پشتیبانی وکړو. زه د کردي صاحب د ټولو خبرو ملاتړ کوم او زه فکر کوم چې تر شا یې هیڅ شی نور نشته، یوازې یو شی دی چې کرزی غواړي چې په راتلونکي کې په زرینو کرښو د ده تاریخ ولیکلی شي. آیا او به لیکل شي؟ د تېر کلونو خو هم د ده دوره وه. ګوره د ده دوره وه، ده داسې هر څه کړي دي، خو کارپوهان په دې نظر دي چې په تېرو 12 کلونو کې یوازې د دې لپاره چې خپله چوکۍ وساتي په واک کې پاتې شي تقریبا 12 کلونه له دې نه زیات د ده دوره اوس دا نه. ګوره هغوی سامغوی غږ نه کوو او که نه د ولس وژنې د ولس ویرې د ولس دا حالات ده نه لیدل. نو آیا دا کارپوهانو لیدلی نه دي اورېدلی نه دي؟ قصدن داسې کوي کرزی تخریبوي. خبره دغسې غوڅ درې دي غوره کړی دی، داسې غوره کړی دی چې په کراتو مراتو یې ویلي دي چې القاعده په افغانستان کې نشته، زموږ کلي بنډې دې نه ولي، په کراتو مراتو یې ویلي دي چې زموږ په بېګناه خلکو دې بمباري نه کېږي، حتی تر دې حده پورې چې په تلویزیون کې یې ژړلي دي د یو ملک رئیس جمهور چې وژاړي په تلویزیون کې ټولو خلکو لیدلی دي. که زما خبره دروغ وي خلک به راته ووایي چې ته دروغ وایې. په تلویزیون کې چې د یو ملک رئیس جمهور وژاړي نور څه وکړي؟ نور یې څه په واس کې نه وایي. آیا د یو رئیس جمهور لپاره یوازې ژړا کافي ده او که نه دی د افغانستان د یو لومړي کس په توګه د افغانستان د ولسونو د یو استازي په توګه نور مسؤلیتونه هم لري؟ ولې نه، نور مسؤلیتونه لري، خو امریکایان چې راغلي وو د 12 کاله چې راغلي وو د ملل متحد په فیصله راغلي دي، نه د افغان په فیصله، نه د افغان په پروتوکول. ځینې کارپوهان بیا وایي که چېرته د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پرېکړه او فیصله وایي که نه وایي دوی راتلل، ځکه اوباما سورج د مخه په راڅرګندېږي او دی دا خبره کوي چې موږ له افغانستانه نه خپل پوځیان باسو او نه طالبان دې ته پرېږدو چې هغوی سولې ته زړه ښه کړي یا د سولې خبرې اترې وکړي. دا خبرې په خپله دا معنا نه لري چې دوی په زور راغلي او په زور پاتې کېږي. بلکل دا سل په سلو کې دغه معنا ده. بیا نو د امنیت شورا ګوره زه دا وایم صرف یو د خاټه پوزه وه چې جوړه یې کړه، یو ځان ته یوه قانوني بڼه ورکړه، نور دوی د افغانستانه نه ووځي. ما مخکې په خپله خبره کوو چې د عراق ستراتیژیک اهمیت او د افغانستان ستراتیژیک اهمیت ډېر تفاوت لري. که زر نفره مړه کوي د ورځې، که سل نفره د ورځې مړه کوي، که 50 نفره د ورځې مړه کوي، بیا هم دوی نه ووځي. د اوباما خبرو ته په کتنې سره د امنیت شورا فیصله یا د امنیت شورا اجازهنامه دا کوم معنا مفهوم لري؟ امنیت شورا څوک؟ تاسو مخکې ویلي چې ملګرو ملتونو په اجازه راغلي. خو ملګرو ملتونو په اجازه راغلي، ملګري ملتونه څوک دي؟ امریکا ده. څه چې امریکا وایي هغه ملګري ملتونه هم کوي. یو څه تفاوت راغلی دی چې چین روسیې په خپله منځ کې سره یو شو، یو تړون یې شنګهایي تړون په نام باندې یو تړون هم لاسلیک. اوس کله نه کله د ملګرو ملتونو یا د امنیت شورا په فیصله کې دوی ویتو کوي. ترکونو ودان بیرته راګرځو تاسو ته لال صاحب ته به ورسو. لال صاحب په دې باندې خبرې کوو، مخکې مونږ اشاره وکړله چې د متحده ایالاتو سره په امنیتي تړون باندې اوږده موده کېږي خبرې کېږي. دغه خبرې اترې د جمهور رئیس کرزي او د متحده ایالاتو ترمنځ یو ترینګلي حالت ته رسېدلې دي. متحده ایالات هم دا وایي چې مونږ به راتلونکي جمهور رئیس ته انتظار وباسو چې 1 ورځ بعد به افغانستان کې هیله ده چې انتخابات ترسره شي. جمهور رئیس کرزی هم ځانګړي شرایط وړاندې کوي. په دغه ډول حالاتو کې په خپله باندې د پښتو ټلویزیون مشر لیوال صاحب هم دغسې وړاندیز کړی ده چې که چېرته د افغانستان د شرایطو پرته هغه څه چې د افغانستان د ملي ګټو غوښتنه ده تړون په دغه محتوا چې امریکایي غواړي لاسلیک شي، وایي چې دا به یو ناسور وي د افغانستان لپاره، له ډیورنډ نه به زیاتې ستونزې رامنځته کړي. لنډ په همدې باندې ستاسې نظر او بیا به راځو نورو پوښتنو ته. د لوی څښتن تعالی په نامه باندې زه فکر کوم چې تړونونه دا د هر خپلواک حکومت یا دولت حق دی چې د هر چا سره معامله وکړي او دا د
ملګرو ملتونو او نړیوال قوانین دې ته اجازه ورکوي، خو ولې محتویات د تړون باید ډېر واضح وي چې په هغې کې زموږ د هېواد ملي ګټې باید خوندي شي او زموږ د خپلواکي او استقلالیت په هغې کې خوندي شي. هغه څه چې په امنیتي تړون کې دي او د امنیتي تړون په اړوند باندې ولسمشر مشورتي لویه جرګه راغوښتله او په هغې کې مشورتي لویه جرګه هم دا حق حکومت ته ورکړ البته چې دا تړون امضا کړي، خو په دغه تړون په محتویات چې کوم دي هغه ډېر باریکه دي. که چېرته هر ولسمشر راځي په آینده کې که خدای وکړي د انتخابات سر ته ورسیږي، نو بیا هم هیڅوک به په دې باندې سودا ونه کړي چې په هغه شکل باندې چې اوس د تړون محتویات دي په هغه معنا باندې دغه تړون په پټو سترګو باندې تاییدوي چې دا به واقعا د افغانستان د ولسونو لپاره یو درد سر ناسور او داسې زخم وي چې ستونزه به افغانستان ته جوړه کړي. یعنې هغه تړون چې په د موقت دولت په وخت کې د شپږ میاشتو دپاره د امریکا د متحده ایالاتو سره امضا شوی وو او هغه کې قضایي مصونیت هغې ته حاصل وو، هغه تړون د شپږ میاشتو دپاره وو، ولې تر نن پورې تقریبا دیارلس او څوارلسم کال داسې شروع دی چې تر اوسه پورې هغې نافذ العمل ګرځولی دی او هماغه تړون دوی په لاس کې نیولی دی چې موږ ته دغه مسؤلیت حاصل دی. نو که چېرته د ولس په تایید باندې چې هغه مشورتي لویه جرګه ده او د حکومت په تایید دی او انتخاب شوي حکومت په توسط باندې داسې یو تړون امضا شي، نو هغه خو به نور هم هغې ته یو قوي او یو حقوقي داسې یو سره به اوسېږي چې هېڅکله به بیا افغانان ونه شي کولی چې د دغه چې په خپله باندې ځانونه تړلي دي د دې نه بیا ځان خلاص کړي. خو زه فکر کوم چې په دغه تړون کې باید ډېر سنجیده واوسېږي او امریکا ته په کار دی چې د یو لوی ابرقدرت په حیث باندې او د دې دعوا هم کوي چې په د ډیموکراسۍ دعویدار او د بشري حقونو ځان دعویدار هم بولي، هغې نه باید نه ځان وغولوي او نه موږ وغولوي. فکر کوئ یعنې تېرې مسودې ته په کتنې سره کومه چې مشورتي جرګې ته وړاندې شوه صحیح، هغوی په کې ځینې بدلونونه غوښتي دي، امریکا لوري ویل کېږي نه مني، فکر نه کوئ چې دغه دعوادار چې تاسې متحده ایالات بولئ د ټولو نړیوالو د اصولو په خلاف دوی غواړي چې دغه تړون په افغانستان لوري باندې تحمیل کړي او دا پې لاسلیک کړي. یعنې ګوره ما مطلب ته زه پرېنښولم، یعنې ما مطلب د دې خبرې نه دا و چې امریکا ته په کار نه دي چې دغسې یو تړون په موږ باندې په پټو سترګو باندې امضا کړي چې د هغې پایلې بیا ښې نه راوځي، لکه څنګه چې تر اوسه پورې د دغه 2001 کال تړون چې موقت حکومت کې امضا شوی دی د هغې پایلې موږ ولیدلې چې افغانستان یې بېرته د بحران لور ته بوتللو، افغانستان یې بیا یو ځل بیا په پردۍ جګړه کې ښکېل کړ. نو نه باید دوی بیا دغسې یو کار وکړي چې هغه زموږ دپاره او هم د دوی دپاره درد سر روسیږي. په دغه تړون کې شاید ډېری انګیزې داسې هم موجود دي چې شاید امریکا په افغانستان کې د هغه سبق چې په دې دیارلسو کلونو کې دوی ته دی واخستلو، نو شاید د ځان ته د اوړو پوزه کېږدي چې افغانستان له خپلې قواوې په یو ابرومندانه شکل باندې وباسي. داسې انګیزې هم شتون لري او موجودې دي. شاید دغه غواړي د تړون په باڼه باندې ووځي خو دوی ته خپله نه خراب او یا په افغانستان کې نور حالت هم دومره ترینګلی کې او دونه پیچیده او مغلق کې چې افغانان متاسفانه چې په پټو سترګو ورسره دغه تړون امضا کړي. لنډ چې د تړون مسودې باندې که لنډه خبره وکړي، هغه مسوده چې په خپله باندې مشورتي جرګې ته وړاندې شوه، څوک چې جمهور رئیس کرزي ټاکلي وو هغوی مسلسل سفرونه متحده ایالاتو ته درلودل، د هغې په ډله کې یو د ملي امنیت سلاحکار سپانتا وو، هغه یو ځل ولسي جرګې ته غوښتل شوی او هغه وایي چې له مشورتي جرګې وړاندې دا منلی وه چې 99% د تړون کار نور خلاص شوی، خو کله چې مشورتي جرګې ته وړاندې کېږي په هغې کې ډېر زیات بدلونونه رامنځته کېږي. امریکا لوری وایي چې له موږ سره فیصله پې شوې ده او موږ نور دغه بدلونونه نه منو. تاسې کې دې ته اشاره وکړي چې د تړون په لومړۍ مسوده کې هغه څه چې د افغانستان د ملي ګټو د ولس د ګټو خلاف وو هغه کوم مواد دي؟
ګوره دا خو د دغه امنیتي تړون د ستراتیژیک تړون په رڼا کې امضا کیږي، ځکه دا د ستراتیژیک تړون یوه برخه ده او په ستراتیژیک تړون موږ د دوی سره اتومات د امضا شوی دی. خو په دغه تړون کې چې ډېرې مهمې ټکي دي چې هغه خپله باندې ولسمشر هم دا اوس ټینګې کړي دي، دا زموږ دپاره ډېر حیاتي د تړون محتویات باید دا په دې کې اضافه شي او په دې په څنګ کې د تړون د پلي کېدو دپاره الزامیت باید ډېره مهمه خبره ده چې الزامیت شتون ولري چې آیا دوی چې څه کول غواړي هغه به کوي او کوم چې موږ غواړو هغه به دوی نه کوي. مثلا د ستراتیژیک تړون کې دا ډېر واضح دی که په افغانستان باندې څوک تیری کوي د افغانستان د خپلواکۍ د ځمکې د بشپړتیا تضمینول دي. نن موږ ګورو چې د همسایه هېوادونو نه په موږ باندې هغه د بدریغه حملې کېږي او موږ د هغې ځواب موږ سره هغه امکانات وسایل موږ سره نشته دی چې د هغې ځواب ووایو، بلکې دا د متحده ایالاتونو د ستراتیژیک تړون یوه برخه وه چې د افغانستان د خپلواکۍ د ځمکې د بشپړتیا د تضمین په خاطر باندې د افغانستان د حکومت سره وګپ وګه ودرېږي او هغه چاته ځواب ووایي چې هغه د افغانستان پر خلاف باندې شوم عزایم پلي کېدل غواړي یا په افغانستان باندې تیری کول غواړي. دا په خپله باندې نه یوازې دغه علني تیری دی چې موږ یې ګورو چې په سرحدي ولایتو کې د پاکستان د خوانه د لویو توپونو ډزې کېږي او هلته خلک بی ګناه خلک مړه کېږي، بلکې هغه څه چې په غیر مستقیم ډول باندې د پاکستان نه راځي او زموږ په هېواد کې د تخریبکارۍ یا د بلو شومو عزایمو دپاره استعمالېږي، دا په خپله باندې هم د دوی هغه د تړون نغم تړون د قانوني مشروعیت لري د دواړو هېوادونو ترمنځ شوی ده. په هغه وخت باندې په عاجله توګه اوباما راغی جمهور رئیس کرزي سره یې لاسلیک هغې تړون ته چې دوی احترام ونه کو د پاکستان د مداخلو د ایران د مداخلو مخه نه نیسي. که په ستراتیژیک تړون کې هم دغسې یو څه له موږ سره د کاغذ پر مخ ومني په دوی باندې بیا عملي کول څه فکر کوئ چې هغه عملي نه شو دا به څوک عملي؟ یعنی نن چې ولسمشر دغه خپل ضد نیولی دی یا دغه خپلې غوښتنې نیولې دي، دا هغه درسونه دي چې هم په د موقتي دورې په وخت کې چې کوم تړون امضا شوی و او یا ستراتیژیک تړون امضا شو او هغې ته الزامیت شتون نه درلوده، په هغې کې هغه څه چې زموږ ګټې پکې خوندي کېږي او هغه څه چې ولس غواړي کومې هیلې دي ولس چې کومې دي هغې باندې متحده ایالاتونه بې اعتنايي کوي. یعنی دا هغه درسونه دي چې موږ ته راپاتې شول په دې تېرو دیارلسو کلونو کې. لاسلیک کوم شي تکرار به نه شي؟ زه فکر کوم چې هغه دغه خبره ده چې د زورورو اوبه په پورته باندې ځي، نو بیا هم که چېرته د داسې او درېمګړي هېواد چې هغه پکې د تضمین په شکل باندې د الزامیت په شکل باندې واخیستل شي، نو په هغه صورت کې ممکنه ده چې دوی خپلو ژمنو ته وفادار اوسي. هغه په نړۍ ملګري ملتونه کېدلی شي، هغه پنځه ابر قدرتونه چې د امریکا سره همسنګ روان دي د هغې تضمین پکې شونی کېدلی شي. امریکا به زړه ښه کړي دغسې یو تضمین؟ زه فکر نه کوم چې هغه به زړه ښه نه کړي، ځکه امریکا اکثره دا غرور لري چې افغانستان غوندې یو د درېمې نړۍ یو هېواد سره موږ څنګه ځان په یو تله کې وتلو او د دوی سره څنګه موږ هغه معامله وکړو چې هغه موږ په خپل ځان سره همسنګ وبولو. نو دلته دغه نیمګړتیاوې دي، ولې باید امریکا یا د امریکا ولس د دې نه سترګې پټې نه کړي چې افغانان که ډېر غریبانان هم دي وکړله چې همسن وي، یعنی هم برابره وي. د نړیوال اصول له مخې څومره چې موږ ته معلومه ده چې کله تړون کېږي دواړه هېوادونه باید هغه د توازن او د تعادل له طرفه سره مساوي وي، غوښتنې سره برابرې وي، هغه څه چې یو هېواد یې غواړي بل یې هم غواړي، یعنې رضایت هم د دواړو موجود وي. دغسې یو حالت کې دغه خو یو حقوقي پیچیده مسله ده چې ځینې وختونه دوی داسې کوي چې دغه تړون درجه دې ته نه ورکوي. دغه موږ چې د تړون خبره کوو دا اصلا د افغانستان سره دوی دا تړون نه امضا کوي، دا یو حکړلیک غوندې یو شی دی چې دوی امضا کوي، یو حقوقي سند دی چې دوی امضا کوي. ولې د تړون هغه درجه چې کومه ده، د پیمان هغه درجه چې کومه ده، هغه دې ته نه ورکوي. اوس هم امریکا ته وګورو، دوه هېوادونه درې هېوادونه یله دینه زیات چې کله دغسې یو دوه بهرني هېواد یعنې په نړیواله کچه باندې چې یو هېواد را شریکېږي له بل هېواد سره، نو دا یو نړیوال تړون شو.
ګوره کچیر ته د دوه خواو رضایت موجود نوی هیڅ کله یو معامله کیدلی نشي او یو بیل خبره ده چې د زور مسله ده او په زور باندې کلی نه کیږي او که دوی په زور باندې کلی کول غواړي نو د دې نتیجه به همدغه سي لکه په افغانستان باندې ځینې خبرې در سره نور هم لرو اوس یوه لنډه دمه لرو له دمې وروسته بیرته بحث ته راګرځو. هر صاحب څه فکر کوي جمهور رئیس کرزی د امریکایانو نه د سولې تضمین غواړي د ښو انتخاباتو ترسره کیدل غواړي خو امریکا لوری چې ګورو دوی له دې نه سرغړوي دا نه مني او تر ډېره بریده د جمهور رئیس کرزی دغه وړاندیزونو ته زړه نخه کوي او کله کله دا خبره هم کوي چې موږ انتظار باشو چې انتخاباتو نه وروسته بل جمهور رئیس له موږ سره دا تړون لاسلیک کړي. کرزی دا هم وایي چې په افغانستان کې جګړه دوی روانه کړې ده او تر ډېره بریده وایي که چېرته سوله پاکستان او متحده ایالات رامنځته کړي نو دا ډېر امکان لري. ولې دوی دغه شرایطو ته زړه نخه کوي؟ ولې د افغانستان د سولې په اړه باندې دوی ښه نیت نه لري؟ ولې دوی په دغه برخه کې یعنی تر اوسه پورې یعنی عملي ګامونه نه دي پورته کړي؟ نو وایدار صاحب دلته خو یو دوه درې خبرې دي. یوه خبره خو دا ده لکه څنګه چې د کوم د صلح خبرې په هغه کې طالبانو سره روانې سولې نو هغلته د امریکا او د کرزی په منځ کې یو لانجه غوندې هغه سو هغه ورته ویلې چې موږ سره د راستن هغه وکړي. طالبان ویل چې نه موږ تاسې نه هغه کوو موږ خپل امریکایانو سره هغه کیږو. نو هلته اوس خبره د هغوی خبره هلته د یو هغه سوله چې د بیرغ په هغه باندې د هغه یو قطر خبرې ګډې وړې سولې یا سیاسي هغه باندې سو یا رښتیا هغه سوې خو اوس خبره راغله د دوی خپل راستن د حکومت او د طالبانو په هغه کې نو امکان لري چې دې کې باج هغه چې د امریکایانو خوښه نه وي چې خپل افغانان په افغانانو سره جوړ شي. یوه موضوع دومه موضوع دلته کرزی دغه څو شرایط ته مخکې کړي دي چې هغه لکه د خپل سره ته عملیې چې د شپې کوي مثلا د بندیانو هغه ده چې کوم سړی دلته د دوی چې هغه وکړي همدلته به محکمه کیږي. دا ډېره مهمه موضوع ده دا چې کرزی صاحب ورته وایي نو هغې کې دې کې هغه ده دوی په هېڅ دنیا کې دا نه دي هغه کړي چې د دوی عسکر یا د دوی هغه څه چېرته کوم جرم کړی او په هغه ملک محکمه سوی. نو دغه څو موضوعګانې دي چې دې کې ډېر د دوی په منځ کې هغه راغله بل دی چې دې نه نه معلومېږي چې دا یعنی دوی ښه نیت نه لري دوی غواړي چې یعنی دا د سولې خبرې اترې که دوی عملا کار شروع کړي امکان لري؟ نو د سولې هغه که وسي خو هېڅ هغه نشته ځکه چې لکه څنګه چې کرزی صاحب وایي چې دا کوم هغه خلک چې دي مخالفین چې دي له بهر نه راځي او بهر هغه هم د دوی په لاس کې ده. نو بیا خو مشکل حل ده کنه مشکل ځکه حل ده چې خبره ده وایي آیا دوی غواړي نه د دې لپاره یو ښه نیت نه لري او کنه دوی کولای نشي داسې کوم خان هم شته د دوی په وړاندې؟ دلته خو بعضې سیاسي اړخونه دي ځکه چې دلته کېدی شي دا خلک نور هغه آینده کې نور دلته پروګرامونه ولري او کېدی شي دلته بعضې د دوی په منځ کې څه پیچیدګي پټ سره خبرې دې کې بعضې اوازې ګونګزي دي که نه چې دا خبره هغه د کرزی صاحب همدې زړه ته نښه کوي دې کې دغه دې تر شا به سوي یعنې هغه څه چې داسې کلنډه اشاره ورته وکړي تاسې څه شی تاسې اورېدلي؟ نو داسې هغه هغه کېږي چې کېدی شي دوی پس له هغه نه دوی لکه څنګه چې ورونو وویل دا خلک دلته نه وځي ځکه دوی خو دلته ډېر په هغه قیمت باندې راغلي دلته د جای په جای شوي دي بدلته د نوي موضوع چې رامنځته سوله د اوکراین هغه موضوع ده چې روسیا اوس تر ګره مستقیمه راغسوله چې کله دلته بل ورځ تاسې ولیدل چې دا څو ورځې کېږي چې اوباما وویلې چې موږ وځو چې یو عسکر باندې پاتې کېږي په سبا باندې دستي وویل سو چې نه دا خو میډیا له خبره هغه کړې ده دا خو هغه نه دي ویلي چې موږ ټول وځو له هغه نه ځکه هلته خپل عریف ځان وخوځو چې روسیا د هغه ځان وخوځو نو دې هغه نه اوس نوي هغه راپیدا سولې. نو په دغه هغه باندې دلته ډېر اړخونه دي دغه کې بعضې ورونه پوهېږي او بعضې دلته د کرزی صاحب د هغوی په منځ کې هم هغه ښکاري. ګورم ودان ډېره مننه خوشحاله اوسي زدران صاحب دې مسلې ته په کومه سترګه ګوري چې په متحده ایالاتو کې د افغانستان او پاکستان لپاره ځانګړی استازی ډوبینس خبرې کوي او دی وایي چې
په افغانستان کې د افغانستان ټول ولسونه له امریکا سره د امریکا په خوخه تړون لاسلیک کول غواړي، یوازې ملا محمد عمر یې نه مني. دا څومره د منلو ده چې د افغانستان ولسونه نه کده غسی پښتنه وشي، یا ډیره وخت موږ دغه سی باسونو کې قومي مشران ولسی خلک میلمانه لرو، نو هغه هغه شرایط چې افغان لوري وړاندې کی په هغه شرایطو باندې تړون کول غواړي، هغه دا ده چې امریکا لوري بژمن پاتې شي. څه فکر کوي، یو ملا محمد عمر مخالف ده او کنه د افغانستان په لوی پیمانه باندې ولسونه هم د امریکا په خوخه تړون سره مخالف دي؟ ګوره، اول خو لږ په دې تړون باندې داسې لنډ نظریات ورکم. اول نه کردی د دې حق لري چې دوی ته قضایي مسؤلیت ورکړي، نه پارلمان د دې حق لري چې قضایي مسؤلیت ورکړي، نه مشرانو جرګه د حق لري چې قضایي مسؤلیت ورکړي، او نه مشورتي جرګه د حق لري چې قضایي مسؤلیت ورکړي. د قانون اساسي 15مه ماده حکم کوي چې د خارجیانو د امنیت تضمینول د افغان د حکومت وظیفه او دنده ده، خو خارجیان باید د افغانستان قوانین ومني، هغه ته غاړه کیږي. نو اول به په دې 15مه ماده د قانون اساسي کې تغییر راولي، بیا به دوی قضایي مسؤلیت ورکوي. تغییر ته به لویه جرګه راغوښتل کیږي، تغییر ته به هغه لویه جرګه چې قانون اساسي تعریف کړی دا سره کیدای نشي. او دویم دا چې ګوره، په قانون کې راغلي دي، نظامي تړون کې راغلي دي چې نه دې غواړو په نو ولایتو کې. دا معلومه نه ده چې په یو جریب ځمکه کې، یو هکتار ځمکه کې، په سل جریبه ځمکه کې حدود اربعای نه دي معلوم. دا باید معلوم شي، تړون خو داسې نه وي که دا دوی چې ګونګ پرې ایښی دی. دوی ویلي دي چې موږ فکر نه کوئ چې افغان لوري یا هغه څوک چې هلته غړي ټاکل شوي وو یا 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 د دې لپاره ټاکل شوي وو چې دوی به دغه د تړون مسوده د افغانستان د ملي ګټو سره سمه غني کړي، هغوی دغې برخه کې یا یا تېروتنه کړې ده یا یا حقوقي پوهه کمی یا قصدن تېر شوي دي، هغوی اپلت کړی دی، قصدن تېر شوي دي، قصدن یې دا کار نه دی کړی. ګوره، دوی وایي چې ستاسو اردو ملي اردو ملي پولیس به موږ تجهیزوو. څه قسم تجهیز؟ په اول کال به شعره کوي څومره بره کوي، په دویم کال به شعره کوي څومره بره کوي، په دریم کال بالاخره په لسم کار څنګه به تجهیزوي؟ دوی وایي موږ اقتصادي کومکونه کوو. معلومه نه ده صرف څلور اشاریه څو میلیارد ډالر معلوم دي، نور معلومه نه ده څومره کومک. دا باید په تړون کې واضح شي چې زموږ سره به څومره کومک کوي په کال کې، په اول کال به څومره کوي، په دویم به څومره کوي، په دریم به څومره کوي، په څلورم به څومره کوي. ګوره، یوه ماده داسې ده چې یو لوری نشي کولای چې دا تړون باندې کوم طرف عمل ونه کړي، یو لوری نشي کولای چې بل چا ته اړ شي، یا ملل متحد ته، یا شورای امنیت ته، او یا کوم بل هیواد ته. دا په ټول باندې د امریکا یا متحده ایالاتو د لوري هغه غوښتنه نه ده. ګوره، دا په جهان کې نه غواړي چې راتلونکي کې دغه تړون موادو ته ژمن پاتې شي. دا په جهان کې زه وایم چې ډېر احمق کریم دا به ونه مني چې ساره په دین نه پوهېږي او ټکه یې نه ویلی، بېسواده وي، مطلق به سواده وي، به سواده به هم دا ورمني. په افغانستان کې ځینې کسان د سیاسي کارپوهانو په نامه باندې په رسنیو کې راښکاره کیږي، وغوی چې دا تړون باید لاسلیک شي، نه شرایط وضع کوي، نه قیود وضع کوي، او نه دا وایي چې د دغو غوښتنو وروسته باید لاسلیک شي. دې خلکو ته په کومه سترګه ګوري؟ دا څه ډول خلک دي؟ ګوره، هر قسم قسم دي. دې کې د امریکایانو ګوډاګیان شته، په دې سیاسي کارپوهانو کې د پاکستان ګوډاګیان شته، د ایران ګوډاګیان شته، د سعودي ګوډاګیان شته. هر څوک د خپل بدار په خاطر هغه څه وایي رښتیا نه وایي. که رښتیا وایي، ما سره دې په میز باندې کښېني. که دوی واقعا افغانان وي، دوی لپاره ملي ګټې د افغانستان د ولس ګټې مهمې دي، او که هغه کمې ګټې چې نن دوی ته یو شین چراغ ورکول کېږي د امریکا د لوري له خوا نه، او د هغې په خاطر باندې ټولې ملي ګټې په سین لغو کوي، ټولې ملي ګټې په سین لغو کوي، ځنې د پاکستان دپاره لغو کوي، ځنې د ایران دپاره لغو کوي، ځنې د امریکې دپاره لغو کوي. ګوره، هیڅوک سپینې خبرې رښتیا خبره نه کوي. دا ملک هلته جوړېږي چې رښتیا ووایي. ګوره، دغه مسلې ته ورځو زران صاحب، چې په خپله باندې ډوبینز دا خبره کوي چې یوازې ملا محمد عمر د دې تړون سره مخالف دی، په هغه محتوا باندې چې امریکا یې غواړي. آیا زه وایم چې ګوره، دوی تحلیل نشي کړی، ډوبینز تحلیل نشي کړی. که تحلیل وکړي، خپله دا جرګیم په خپل پریکړه لیک چې په درې درش مادو کې ده، که په دوه درش مادو کې پریکړه لیک صدر کړی، یو درش مادو کې پریکړه لیک صدر کړی دی، په پریکړه لیک هم دا ټول غوښتنې جرګې کړې دي. صلح غوښتنه یې کړې ده، د ملي اردو د تجهیز غوښتنه یې کړې ده، د پولیسو د تجهیز غوښتنه یې کړې ده، د امن د راوستلو غوښتنه یې کړې ده، د ډزې معلومولو غوښتنه یې کړې ده. خو دا ډېره محدوده ده، تشریح کړی نه ده. کور مدار به تشریح کړی، خوشاله اوسې کور مدار. لال صاحب، تاسو حقوقي کارپوه یاستئ او په دې حقوقي مسایلو کې نظر نور خلکو ته تاسو نظر پوښتو،
د فشار مسله تر ډیره بریده په جمهور رئیس کرزي باندې اوس هم روانه ده. د افغانستان په حکومت فشارونه راځي، هم کورني هم بهرني. د دغسې یو تړون لپاره چې تاسو یو هوکړلیک بولئ، وایي چې دا یو تړون نه ده، او هغه بندري کچه باندې چې تړون لاسلیک کیږي، یعنی هغسې یو خاصیت نه لري یا هغسې یو بڼه نه لري، څه فکر کوئ؟ په یو لوري باندې فشار راوړل، یا اقتصادي مرستې بندوو، یا خپل پوځیان باسو، یا دې ته ورته کورنۍ جګړه به رامنځته شي. دغسې یو خبرو اترو په پایله کې که تړون لاسلیک کیږي، دغه تړون آیا قانوني مشروعیت لري او که نه، څه فکر کوئ؟ او د امریکا له لورې نه دغسې فشارونه راوړل دا د کوم اصولو سره برابر دي که نه؟ ګوره، په دې کې شک نشته دی چې موږ نړیوالې مرستې ته او نړیوال پشتیبانۍ ته ضرورت لرو. موږ نه باید یوازې د امریکې سره تړون امضا کړو، ورته تړونونه باید موږ د نورو هیوادونو سره هم باید موږ امضا کړو، او ځینې ستراتیژیک تړونونه موږ امضا کړي هم دي. دا اولنی تړون نه دی او نه آخری به وي، بلکې د نورو هیوادونو سره چې هغه اسلامي او غیر اسلامي هیوادونه دي، د هغې سره هم امضا شوي دي. او امریکا هم داسې نه ده چې یوازې دغه تړون د افغانستان سره امضا کوي، بلکې امریکا مخکې د دې نه د ډېرو هیوادونو سره ورته تړونونه امضا کړي دي. ځینې په جنجالونو بدل شوي دي او ځینې لا هم په ښه شکل باندې روان دي، لکه د جاپان سره. د جاپان سره دوی تړون امضا کړی دی چې په هغې کې قضایي مسؤلیت جاپان ته واک ورکړل شوی دی. همدغسې د کوریا سره شوی دی چې هغې کې هم کوریا ته دغه اختیار ورکړل شوی دی. خو اوس د کوریا سره دوی جنجال په دې شکل باندې نښلولی دی چې زموږ خلک نه دي پوه شوي، یعنی که موږ په دلته د جرم مرتکب کیږو نو موږ باید د دغه شینه، یعنی قضایي مسؤلیت ولرو. ولې جاپان سره ورته تړون چې کله د جاپان کې د دوی خلکو د جرم مرتکب شول او د جاپان حکومت هغوی ونیول او د قضایي او عدلي تعقیب لاندې راوستل، نو هغوی خپل خلک ته یو قسم په زور باندې بوتلل. او اوس هم چې یوازې په دغه تیر کال کې په 2013 کال کې د جاپان په یو ټاپو وزمه کې چې د دوی قواوې پرتې دي، هلته تقریبا تر زرو پورې یوازې جنسي تیری په ښځو باندې شوي دي، یعنې پرته د هغې نه چې پر رضایت باندې کوم دغسې فعل انجام شوی وي، دا په زور باندې شوی چې د جاپان د خلکو غوسې او قهرونه راپورته کړي دي. نو موږ په افغانستان کې چې زموږ دغسې همسایه هیوادونه ګاونډي هیوادونه وي، نو موږ پرته د دغسې حمایې نه وخت هم نشو تېرولی. که چېرته زموږ همسایه هیوادونه په دې باندې پوه شوي وی او د افغانستان ملي تمامیت او د ځمکنۍ بشپړتیا ته په درنه سترګه باندې کتلي وی، د افغانانو ملي ګټو ته په درنه سترګه باندې کتلي وی، او په افغانستان کې دوی د داسې یو حکومت تحمل کړی وی چې هغه د افغانانو د ګټو نه ملاتړ کولی او د افغانانو ملي ګټې خوندي کولی. نو زه فکر نه کوم چې د امریکا او ورسره د 43 هیوادونو ته به دا ضرورت پېښ شوی چې دلته نن په افغانستان کې شتون لري. یو خوانه د زموږ د ګاونډي هیوادونو ستونزه ده، او بل خوانه د امریکا دغه مسله، یعنی خپل باندې د افغانستان د ولسونو لپاره، د افغانستان د خلکو لپاره، تیر حکومتونو لپاره، اوس حکومت لپاره د ډیورن کرښه یوه نه منل شوې کرښه ده. خو کله چې موږ د پاکستان سره ستونزه پیدا کیږي، پخپله د هغه وخت استازې د افغانستان او پاکستان لپاره ګراسمن دا خبره وکړه چې موږ د ډیورن کرښه په رسمیت پیژنو، څه فکر کوي؟ دلته د امریکا اخلاص مندي هغه چې موږ د ګاونډي هیوادونو ستونزه لرو، دوی هم موږ ته په یوې ستونزې باندې بدل شوي نه دي؟ ګوره، نن چې په دغه تړون باندې دونه کشمکش روان دی او دونه ګواښنې روانې دي د دواړو لورو د خوانه، دا همدغه مسایل دي چې حکومت هم ورته ګوري او ولس هم ورته ګوري. باید په دې کې احتیاط نه ډېر زیات کار واخیستل شي، او د دې په څنګ کې که موږ راشو د افغانانو اصولو ته، افغانان یو ځانګړي اصول په ټوله نړۍ کې یو ځانګړي اصول لري چې هغه د افغانانو د دوستۍ اصول دی. که چا افغانانو ته په اخلاص باندې لاس راوړاندې کړ، هېڅکله هغه لاس په ولي کې نه پرې کوي، بلکې د هغې سره همغسې ورته متقابل احترام کوي، او د دغه متقابل احترام په اساس باندې افغانان په نړۍ کې په دې باندې مشهور شوي دي. او که چېرته افغانانو ته په داسې
سترګه باندې وکتل شي که افغانان ډیر کمزوري هم دي او د درېمې نړۍ هیواد دی او ځپل شوی هیواد دی جنګونو ځپلی دی وخت په وخت باندې د حالاتو سره دغسې درپدر شوی دی خو ولې د افغانانو هغه غرور د افغانانو هغه ننګ او غیرت هغه هیچ هم ترې نه دي اخیستي او هر چا چې په دغسې سترګه ورته کتلی دي د هغې عقوبت او انجام بیا ټولو نړۍ لارو ته راځو که چېرته دغسې یو پوښتنه وکړو چې که دوی په زور باندې په افغانستان کې پاتې کېږي یا د مسودې هغه محتوا چې کومه دوی غواړي هغه ډول تړون لاسلیک شي او د افغانستان ولسونه یې ونه مني او په ګوتو شمار خلک هغه څه چې مثلا مخکې حضران صاحب اشاره وکړه چې بهرنۍ ګوډاګیان دي هغوی یې ومني او دا تړون لاسلیک شي تاثیرات یې پخپله په متحده ایالاتو باندې څه بولي؟ زه فکر کوم چې پخپل باندې په متحده ایالاتو کې ډیر مختلف نظرونه موجود دي چې اکثره په حکومت یا په ولسمشر اوباما باندې غږ کېږي وخت په وخت باندې چې نه باید په ولسمشر کرزي باندې یا د افغانستان په حکومت باندې دومره فشار وارد شي چې هغه د امریکا هغه حیثیت ته صدمه ورسوي که چېرته دوی دغسې تړون په زور باندې په افغانستان باندې امضا کړي. زه پایلې ښې نه بولم خو مخکې ما وویل چې برخلیک څه ډول یو مشابه کې که داسې کوم برخلیک سره به مخ برخلیک به لکه څنګه چې د روسانو برخلیک و څنګه چې د انګریزانو برخلیک و څنګه چې د هغې ته ورته د نورو امپراتورانو برخلیک و فکر کوم چې د امریکا برخلیک به هم په هماغه شکلیعنې دا امریکا به په خپله باندې هغه هیوادونو ته چې هغه د منطقې هیوادونه دي چې هغه امریکا دلته نشي زغملی هغې ته یو ښه ابزار په لاس باندې ورکړي چې هغه ابزار به بیا د دوی پر خلاف باندې په ډېره ارزان قیمت باندې استعمالیږي او بالاخره جګړه ګوره یو داسې تباکن ناسور دی چې نه ورته اقتصاد ټینګیږي نه ورته وسایل ټینګیږي نه ورته بشري قواوې ټینګیږي نو په دې اساس باندې په جګړه کې ښکیل هیواد خوب دلته راځو یو بلې ډېرې مهمې مسئلې ته راځو که چېرته موږ دغه تړون امضا نه کړو او په دغه تړون کې د دواړو خواوو ملي ګټې خوندي نه شي او امریکا د دې نه هم انکار وکړي چې موږ دا تړون نه امضا کوو بېرته د صبر نقطې ته راځو نو آیا دلته به د دې تضمین څوک ورکوي چې همسایه هیوادونه به په کلاره باندې کښېني او په افغانستان کې به بیا مداخله نه کوي او بیا به هغسې حالت چې په نویمه لسیزه کې په افغانستان کې رامنځته شول او افغانستان در په در او خاک په سر شولو د دې تضمین به څوک ورکوي؟ دلته داسې تضمین هم موجود نه دی که موږ د ولسمشر وروستنۍ څرګندونو ته راشو چې تېره ورځې د امریکا د یو اخبار سره دی کړي دي چې په هغې کې ولسمشر واضحه دا تور لګولی دی چې امریکا دلته د خپلو مخو خپلو ګټو دپاره راغلې ده او دلته امریکا په دغه تېرو څو کلونو کې د افغانانو سره خیانت کړی دی. متاسفانه چې ولسمشر نه دغه خیانت توضیح کړی دی او نه یې هغه ګټې چې امریکا دلته په افغانستان کې یا په منطقه کې درلودلې هغه هم توضیح کړي نه دي. نو که چېرته ولسمشر مهرباني وکړي چې دغه خیانت او دغه ګټې چې امریکا په دلته په دا دیرلسو کلونو کې په افغانستان یا په منطقه کې درلودلې دا د ولس سره شریکي د سیاسي احزابو سره شریکي او د مخالفینو سره شریکي نو موږ په دغه صورت کې که امریکا صفر نقطې ته راځي نو موږ کولی شو چې یو ملي وحدت ته نږدې شو او په یو حکم باندې سره ورسېږو. بیا وخت درکوو د حل لارې په توګه به وړاندیز ولرئ. زه درن صاحب یو مسله چې اوباما وایي موږ راتلونکي جمهور رئیس ته یعنې انتخابات که وشي هغه ته انتظار باسو تر ډېره بریده جمهور رئیس کرزي چې تېره ورځ رسنیو سره خبرې کولې ده دا خبره کړې ده چې د کمپین ورځې دي او جمهور رئیسانو نه چې پوښتنه کېږي د تړون په مسله کې دوی پرته له هر ډول شرایطو دا مني چې هو موږ به تړون لاسلیکو. څه فکر کوئ دوی لپاره د افغانستان ملي ګټې ورته مهمې نه دي یوازې چوکۍ خوښېږي چې واک ته ورسېږي او که نه د سیاست په برخه کې د دوی هغه معلومات نیمګړي دي او د حل لارې په توګه ستاسې هغه وړاندیز څه ده څه باید وشي چې تړون که لاسلیکېږي هم د افغانستان ملي ګټې خوندي شي؟ ګوره تړون که لاسلیکېږي دا اوسنۍ جرګه چې راغلې وم دا داسې یوه جرګه راغلې وه چې د ولس نمایندګي نه شوه کولی د ولس نماینده جرګه نه وه. زما وړاندیز دا دی چې که راتلونکی رئیس جمهور تړون لاسلیکوي هغه د واقعي د ولس نمایندګان راوغواړي لس زره کسان دې راوغواړي د هرې ولسوالۍ نه د پنځه څلور لس کسان راوغواړي هغوی ته دې دا هغه ته توضیح کړي تړون دې توضیح کړي هغوی دې چې ښه وګوري مطالعه یې کړي وروسته د مطالعې نه هغوی چې څه وړاندیزونه وکړه که په پټه سترګو کوم رئیس جمهور ته اخکوي امضا کوي دا به د دې ولس سره خیانت وي دا به د دې هېواد سره خیانت وي دا به د دې ملک سره خیانت وي دا به د دې منطقې سره خیانت وي.
ګوره روسیان غواړي چې خپل انتقام د امریکې نه واخلي. روسیان وایي چې ستاسو موجودیت دلته ضرور دی. د پردې تر شا دوی ته دا میښي، د پردې تر شا دوی ته دا میښی دی. چین وایي چې ستاسو موجودیت دلته ضرور دی، لیکن د پردې تر شا ورته دا میښی دی، غواړي چې امریکا دلته مصروفه وساتي، پښې بند کړي او وروسته انتقام ورنه واخلي. خو په داسې شکل باندې چې د افغانستان سره ظلم وکړي، زیاتی وکړي، د افغانستان ولس د دوی نه متنفر شي، ولس یې ملاتړ ونه کړي، صرف د ګوتې په شمار کسان یې ملاتړ کوي. اوس د دې تړون ملاتړ دوی وایي چې د ګوتې په شمار کسان دي چې مخالفت کوي، یا یو ملا عمر کوي، بلکې 15% حال کې مخالفت کوي، دا 15% حال کې ملاتړ کوي په داسې شرایطو باندې. او دا موږ منو، یعنی سترګې پټوي، دا د دې افغانستان د ټولنې د دې ولسونو حالت ورته معلوم نه ده، په دې سترګې پټوي که څنګه؟ ګوره د دوی چې کوم جاسوسان دي، کوم ګډریانې دي، هغه دوی ته غلط راپور ورکوي. د کمونستانو په حکومت کې به سپوپو غلط راپور ورکوه مشرانو ته چې ولس زموږ سره ولاړ دی، ولس زموږ تر شا دی، ولس زموږ سره دی، دغه دی مظاهره وشوه، دغه دی څه شی وشو، څه شی وشو. دوی ته هم غلط راپورونه ورکوي. که چیرته پوښتنه وشي، ریفرندوم وشي، 95% خلک په دې شرایطو مخالف دي، لکه چې امریکا غواړي، که امریکا چې غواړي، او د اوسنۍ شرایط چې کوم په هغه کې نظامي تړون کې ځای په ځای شوي دي، او موږ ضرورت لرو نظامي تړون ته، د امریکې سره هم تړون ته ضرورت لرو، د نورو هېوادو سره هم تړون ته، موږ د تړون مخالف کور مدان ډېره مننه، د دې شرایطو مخالف یو. خوشحاله اوسئ کور مدان. استاد، د حل لارې په توګه ستاسو هغه وروستی وړاندیز پوښتو چې وړاندیز مو څه ده؟ څه باید وشي چې که تړون لاسټ کېږي، د افغانستان ملي ګټې خوندي شي، د ولس ګټې خوندي شي، او دغه ستونزې او دغه جګړه چې روانه ده دا پای ومومي؟ وایدار صاحب، هر څوک چې چا سره لاسلیک کوي یا چا سره یو کوم مایدې ته رسېږي، نو د دواړو اړخونو هغه به په نظر کې نیول کېږي. داسې نه کېږي چې یو اړخ هر څه ووایي یا بل به یې مني، بیا دا خو د زور خبره شوه. دلته د ما هغه خو ډېر هغه د آینده رئیس جمهور او دغه د نورو هغو نه دا هغه ده چې باید چې د وطن او د خپل هغه ډېر هغه په نظر کې ونیسي، نظر د خپلو ګټو لګه نه، ځکه چې دی وایي چې ورور زه داسې خلک ستا لکه څنګه زدران صاحب ویلي چې دغسې بعضې خلک دي چې هغه د خپل شخصي ګټې د خپل ملت لګه نه زیاتې ګڼي. هغه وایي چې زما شنوش دي، زه دې پکې خوشحاله یم، د عمل دې په اوبو کې لاهوسي. خو دا غلط خبره ده، خو هغه به د ګوتو په شمار خلک شمار خلک دي، نه نوي کسره خلک، افغانان الحمدلله پوه دي، اوس پارچی پیږي. دا کم څومره چې دا موږ او تاسو دلته اوس هغه پې کوو، نورو په میډیا کې په ټوله کې څومره بحثونه پې کېږي همدې باندې چې خلک پوه سي، هغه سي چې دلته باید چې د موږ دا داسې نه ده که نه. دا اوس ګوره لکه څنګه چې د ډیورنډ مسله هغه سوې ده، تر اوسه پورې موږ کړي روانې دي، ورځ په ورځ زیاتېږي، ورځ په ورځ هغه کېږي. نو داسې دا موضوع هم د چې عادي موضوع نه ده که نه، دا موضوع عادي موضوع نه ده. دې ته باید ډېر په کورمدان لال صاحب وروستی وړاندیز ستاسې په یوه دقه کې اورو. د حل لارې په توګه څه باید وشي تر څو پورې د افغانستان ملي ګټې خوندي شي، د ولس ګټې خوندي شي، او دغه روانه غمیزه پای ومومي؟ غوښتنه مې د متحده ایالاتو نه دا ده چې باید که افغانان غریبان هم دي، باید د دوی غرور او د دوی ملي ګټو ته په درنه سترګه باندې وګوري. یو دویم، که چېرته دغه تړون نه امضا کېږي او امریکا ځان ته د وړو پوزک دي او د صفر نقطې ته بېرته راکوزېږي او د نویمې لسیزې د بحران نه موږ ځان خلاصول غواړو، نو زموږ راتلونکي حکومت او موجوده حکومت او رهبرۍ ته په کار دي چې د مخالفینو سره په خپلمنځي خبرې وکړي، او د هغه هیوادونو سره چې هغې د امریکا شتون دلته نشي زغملی، د هغوی سره خبرې وکړي تر څو پورې د هغوی سره داسې تړونونه رامنځته کړي تر څو پورې افغانستان بېرته په پښو باندې ودرېږي او د دغسې تړونونو نه ځان هم وژغوري. نو په هغه صورت کې موږ کولی شو چې د دې غمیزې نه ځان خلاص کړو، او د دې په صورت کې مخالفینو ته دا پیشنهاد دی چې هیڅکله دې ته زړه ښه نه کړي چې د خپلو وروڼو په ځای باندې هغه د بل سره خبرې وکړي. دا هغه معنا ورکوي چې کله مجاهدینو په خپل وخت کې به همیشه دا ویل چې موږ د شورویانو سره خبرې کوو، موږ د افغانستان حکومتونه دا ګوډاګي حکومتونه دې سره خبرې نه کوو. نو هغه ارمان د مجاهدینو پوره هم نه شولو چې د روسانو سره شورویانو سره خبرې کړې وې، او بالاخره په هغه جنجالونو باندې موږ ککړ شو چې نتیجه موږ پخپله. ډېره مننه چې راغلې دې باس کې مو ګډون وکړ.
دا پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو دا وندنه باس چې تاسو ته وړاندې کو تاسو نه ډیر مننه ستر دي د مل موسر ملوي تر بلې خبرونه مو په مهربانه خدای سپارم خو وخت او خوشاله شي دی ولري.